مؤمنلار دیکړه خطا په غم کې نسوېدا سبا کدرمنو اوریدونکو ستاسو پام راړو د الحاج مولوی محمد یاسین فهیم صاحب و اصلاحي بیان ته په دې هیله چې د پای ته رسیدو سره ورسره مل اوسئ. مسلمان ولی دبل پر لاروان. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین، حمد الشاکرین، الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین، سیدنا و نبینا و شفیعنا و مولانا محمد وعلى آله و اصحابه الطیبین الطاهرین. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ستاسو روغتیا خوشحالی د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالی مو په برخه وي. دالی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع د زکات ادا کولو فضائل او د زکات د نه ادا کولو عذابونه او وعیدونه. قدرمنو اوریدونکو، زکات د اسلام په مقدس دین کې د اسلام د ارکانو نه یو ډیر مهم او اهم رکن دی چې د الله رب العزت په کلام کې تقریبا دوه اتیا ځله مانځه سره د زکات ذکر یو ځای راغلی. د الله رب العزت کلام کې د زکات ذکر مانځه سره دوه اتیا ځله متصل راغلی او نور په ډیرو ځایونو کې زکات هم بیل ذکر شوی دی. همدارنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل ویناوو کې د اسلام بنیادی ارکان پنځه شی ښودلی دي چې په هغو کې اول رسول الله صلی الله علیه وسلم د شهادت کلمه ذکر کوي. بنی الاسلام علی خمس، شهادة ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله واقام الصلاة وايتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع اليه السبيل. رسول الله صلی الله علیه وسلم هم په خپلو ویناوو کې زکات د اسلام دریم رکن الته یادوي. نو که څوک د زکات د فرضیت نه انکار وکړي هغه ته د اسلام په مقدس دین کې کافر او مرتد ویل کیږي. خو که څوک د زکات د فرضیت نه انکار ونه کړي بلکې د هغه په ادا کولو کې کوتاهی کوي، زکات نه ورکوي، د اسلام په مقدس دین کې هغه ته فاسق ویل کیږي. کله چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شو نو ځینې قبیلو د زکات د ورکولو نه انکار وکړ. نو حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه د هغوی په مقابل کې د جهاد اعلان وکړ. امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د حضرت ابابکر صدیق رضی الله عنه دی وینا سره مخالفت وکړه چې دا خلک کلمه وایي، تاسو دوی سره څنګه د جهاد اعلان کوئ؟ حضرت ابابکر صدیق رضی الله عنه عمر فاروق ته ویل، والله لا اقاتلن من فرق بین الصلاة والزکات. ابابکر صدیق قسم یادوي چې زما د قسم می په الله باندې هغه څوک چې د مانځه او د زکات په منځ کې فرق کوي زه به هغه سره ضرور جهاد کوم. نو مونځ لکه څنګه چې د بدن حق دی دغه شان زکات د مال حق دی. او ابابکر صدیق خپل په ویناو کې وایي که دوی د یو اوخ رسۍ چې هغوی محمد رسول الله ته ورکوله ماتې رانه کړي بیا به هم زه د دوی سره جهاد کوم. بیا وروسته امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله عنه فرمایي چې زه پوه شوم چې حضرت ابابکر صدیق رضی الله عنه چې څه فرمایي هغه حق دی. نو د دې ارکانو نه د یوه رکن نه انکار کول کفر دی او چې څوک انکار نه کوي بیا یې هم نه ادا کوي هغه ته د اسلام په مقدس دین کې فاسق ویل کیږي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ویناوو کې همدارنګه د الله رب العزت په کلام کې د زکات د ادا کولو ډیر زیات فضایل راغلي. الله رب العزت فرمایي ورحمتي وسعت كل شيء فساكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة. الله رب العزت فرمایي زما رحمت دومره عام دی چې هغه د هر سیز نه راچاپیره دی او زه به دا د خپل رحمت په ځانګړې توګه د هغه چا لپاره لیکم څوک چې زما نه ایریږي او د خپلو مالونو زکات ورکوي. د الله رحمت ډیر عام دی
د الله رحمت ډیر وسیع دی، د هر څه نه را چاپیره دی، خو الله یې ځانګړی کوي او وای چې زه به دا خپل رحمت هغه چا لپاره لیکم چې هغه زما نه ویریږي د ژوند په چارو کې د خپل ژوند زما د احکامو او زما د اوامرو مطابق تیروي او د خپل د مالونو زکات ورکوي. نو د هغه انسان په زړه کې چې د الله ویره پرته نه وي، هغه ته د الله رب العزت رحمت نه رسیږي. او هغه انسان چې مالدار او شتمن دی، خپل د مالونو زکات نه ورکوي، هغه هم د الله رب العزت د رحمت نه محروم دی. همدارنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، هغه انسان چې د خپل مال زکات ورکوي، دا زکات پاکوونکی دی، د دې په ذریعه به الله رب العزت هغه مال چې د دې باقی دی، الله به هغه هم ورته پاکوي. او د زکات په ادا کولو کې به الله رب العزت د انسان ګناهونه هم معاف کوي، لکه چې الله رب العزت فرمایي، خذ من اموالهم صدقه تطهرهم وتزکیهم بها. الله رب العزت رسول الله ته وایي، د دوی د مالونو نه ته صدقه واخله، زکات واخله، د زکات په واسطه باندې دوی پاک کړه. تطهرهم وتزکیهم، نو د زکات په ورکولو باندې دوی الله رب العزت پاکوي چې ګناهونه ورته معافوي. همدارنګه الله رب العزت د دوی متباقی او پاتې مال هم پاکوي. په بل حدیث کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د زکات په ورکولو باندې د خپل مالونه محفوظ کړئ، او هغه مریضان یا بیماران چې د ستاسو په کورنیو کې پراته دي، د هغو تداوی په صدقې سره وکړئ، صدقه ورکړئ، او د بلاګانو او د مصیبتونو د زوال دپاره په دعا او عاجزي سره د الله نه مدد وغواړئ. هغه انسان چې د خپل د مال زکات ورکوي، الله به مال د هر آفت نه وساتي، مال به ورته محفوظ دي. په هغه کور کې چې مریضان پراتی، که هغوی خیرات او صدقات وکړي، الله به د هغو مریضانو او بیمارانو ته شفا ورکړي. او که تاسو په مصیبتونو کې په کړاوونو کې راګیر یاستئ، الله ته د عاجزي او د تضرع لاسونه پورته کړئ، الله رب العزت به تاسو د دې مصیبتونو نه وساتي. یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم په بیت الله کې په حتیم کې ناستو، دننه چا یادونه وکړه چې د فلانی انسان مال ضایع شو، هغه غلو یې وړه او د سمندر چپو هغه نقصانی کو، ضایع شو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل، ځنګل وي که دریاب وي، چې په هر ځای کې چې کم مال ضایع کیږي، هغه د زکات په نه ورکولو باندې ضایع کیږي. نو تاسو د زکات په ورکولو باندې د خپل مالونه محفوظ کړئ. له بده مرغه نن ورځ د مالونو په ټولولو باندې موږ مشغول یو، اصلا تفکیک او تمیز د دې نه کوو چې آیا دا د حلال لارې نه لاسته راځي که د حرام نه لاسته راوړي، خو موږ صرف د دې ته متوجه یو چې څنګه زیات کړو. صدقه او زکات به خو اصلا متوجه نه یو چې بیا الله رب العزت په موږ هم او زموږ په مالونو باندې هم مصیبتونه او هلاکتونه راولي. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړه چې د خپل د مالونو حفاظت زکات ورکولو باندې وکړئ، یو نصرانی چې د رسول الله دا خبره واوریدله، نو د خپل د مال نه زکات ورکول شروع کړل. هر کال به زکات ورکوه چې زما مال محفوظ شي. د دې نصرانی اوښ په تجارتي قافله کې را روان و، د هغې قافلې مخه غلو ونیوله او هغه مال یې ټول لوټ کړ. نو دې نصرانی خپل دوستان را جمع کړل او نبی علیه الصلاة والسلام پسې په جنگ راووتلو چې یا رسول الله، تا خو راته ویلي و چې تاسو ستا خپل مالونو زکات ورکړئ، الله به د ستاسو مالونه محفوظ وساتي. ما د خپل مال زکات ورکولو، بیا هم په قافله کې زما اوښ او زما مال لوټ شغلو یې وړه. مخکې د دې چې دا نصرانی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راورسیږي، هغه ته خبر راورسېده چې ستا اوښ په لاره کې ګټ شوی و، د دې وجې نه زه وروسته پاتې یم، زما مال غلو نه دی لوټ کلی. نو په دې خبره باندې نصرانی خوشحاله شو او محمد رسول الله مخې ته راغی، د شهادت کلمه یې ولوستله او مسلمان شو. نو د زکات په ذریعه د دنیا فایده خدا ده چې الله به مال محفوظ کی، الله به په مال کې برکت پیدا کی، او د آخرت فایده دا ده چې الله رب العزت فرمایي، مثل الذین ینفقون اموالهم فی سبیل الله کمثل حبة انبتت سبع سنابل. الله رب العزت فرمایي، مثال د هغو کسانو چې هغوی خرچ کوي د خپل مالونه د الله په لاره کې، په مثال د هغې دانې ده چې هغه شنه کوي اووه وږي، او په هر وږي کې سل سل دانې وي.
نو د یو درهم په بدله کې به د اووسو ثواب الله رب العزت تا ته درکوي. کله چې دا آیت نازل شو نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا وغوښتله چې ای زما ربه زما امت ته نور هم زیاتی ورکړي. نو الله رب العزت دا آیت نازل که من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا، څوک چې الله تعالی ته قرض حسنه ورکړي هغه ته به الله رب العزت دوچند دوچند ورکړي. نبی علیه السلام بیا دعا وغوښتله چې ای زما پروردګاره زما امت ته نور هم د دینه زیادت ورکړه. بیا د آیت نازل شو چې انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب. الله رب العزت فرمایي د مال په خرج کولو باندې صبر کوونکو ته به بې حسابه ثواب میلاویږي. نو راشئ هغه مال چې تاسو حلالو نه لاسته راوړی په هغې کې د الله حق ادا کړئ، مال به هم محفوظ شي، دنیوي ژوند به هم ښایسته شي، او په آخرت کې به د الله رب العزت د عذاب نه هم خلاص وي. قدرمنو اوریدونکو، د خپرونې په دې وخت کې راځو لنډې دمې ته. دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام. پر خپل مذهب او پر ایمان خوشحالی نکوی ندان، د شیطان فعل و عصا طلب دی نستا دارونا، مومن اللہ ذکر خطا سویدا سبا، مل دی شیطان دینا بینا طلب دی نستا دارونا. قدر منو اوریدون کو بی حمز منگ سلامون اونی کی هیلی اومنی اگه انسان تا چه الله رب العزت په دنیا کی مال او شتمنی ور کردی، بیا هم سرد دی د الله رب العزت د نعمت شکر نه ادا کوي او د خپل مال زکات نه ورکوي، دا انسان په دنیا او په آخرت کې نقصانی او زیان کار دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ویناو کې هغه انسان چې د خپل مال زکات نه ادا کوي هغه لپاره ډیر سخت وعیدونه او عذابونه ذکر کړي. یو خدا چې الله رب العزت به د هغه د مال نه برکت اوچت کړي. دویم دا چې الله رب العزت به د هغه مال غیر محفوظ کړي. مال به محفوظ نوی تل لپاره به هغه یا به غلوړي یا به په هغه آفتونه او مصیبتونه راځي. او دریم ټولنیز نقصان چې په دنیا کې په هغه راځي چې د دې د وجې نه به په پوره قوم باندې الله ربالعزت قحط راولي. هغه انسان چې د خپل د مال زکات نه ادا کوي نو د زکات په نه ادا کولو باندې به الله ربالعزت په هغه کلي کې چې دا ژوند کوي په هغه ټول کلي باندې البته وچکالی او قحطی راولي او ټول به په دې کې ګرفتار وي. حضرت بریده رضی الله عنه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي، قال رسول الله صلی الله علیه وسلم ما منع قوم زکات الا ابتلاهم الله بالسنین. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل کوم قوم چې زکات منع کوي الله رب العزت هغه قوم په قحط کې مبتلا کوي. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما و روایت دی چې یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې ای د مهاجرینو ټولیا، پنځه سیزونه داسې دي که تاسو په هغې کې مبتلا شئ نو په ډیرو آفتونو او تکلیفونو کې به گیر شئ. یو دا دی چې په کوم قوم کې فحاشي او بدکاری په ښکاره توګه باندې رایجه شي نو الله رب العزت به په هغه قوم کې ډیر مرضونه او ډیرې بیمارانې راپیدا کړي چې کله به نه چا لیدلی او نه به یې اورېدلی وي. دویم دا چې په کوم قوم کې په طول او په وزن کې نقصان راشي الله رب العزت به هغوی په قحط کې مبتلا کړي او ظالم پادشاه به الله په هغوی مسدد کړي. دریم دا کوم قوم چې زکات منع کړي د خپل د مالونو زکات ورنه کړي الله رب العزت به په هغو باندې باران بند کړي. که د دوی څاروي او حیوانات نه وای نو الله رب العزت به د باران یو څاڅکی په دیو باندې هم نه وای ورولی. څلورم دا کم قوم چې د خپل د وعدې خلاف ورزی وکړي د خپل د معاهدې خلاف ورزی وکړي الله به نور ظالم قومونه په دیو باندې مسلط کړي چې د دیو مالونه به ټول هغوی لوټ کړي. پنځم دا کوم خلک چې د الله د قانون نه خلاف حکم جاری کړي الله رب العزت به په هغه قوم کې خانه جنګي شروع کړي. نو تاسو وګورئ قدرمنو اوریدونکو چې په دې پنځو سیزونو کې کم یو نه دی چې زموږ په ټولنه او په وطن کې نشته. فحاشي خپل حد ته رسیدلی،
ظلم و وحشت خپل حد ته رسیدلی. زکات څوک نه ورکوي، الله سره د معاهدې خلاف کوي، د الله د قانون خلاف قانون جاری کوي، د یهود و نصارا و د اسلام او د انسانیت د دښمنانو په نقش قدم باندې پلک دی. نو کم یو داسې دی چې نشته، نو ځکه په دې مصیبتونو او په دې کړاوونو کې موږ مبتلا یو. الله دې په موږ باندې رحم وکړي. او اخروي نقصانونه یې ډېر زیات دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم نه درې قسمه سزاګانې منقول دي. یعنی هغه څوک چې په دنیا کې د خپل مال زکات نه ورکوي، رسول الله نه دې سړي لپاره په آخرت کې درې قسمه سزاګانې نقل دي. او د الله رب العزت په آیتونو کې هم دې طرف ته اشاره شوې ده. اول حدیث حضرت ابی هریره رضی الله عنه د محمد رسول الله نه روایت کوي. هغه فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم ما من صاحب ذهب ولا فضة لا يؤدي منها حقها إلا إذا كان يوم القيامة سفحت له سفائح من نار فأحمي عليها في نار جهنم فيكوى بها جنبه وجبينه وزهره كلما بردت أعيدت له في يوم كان مقداره 50,000 سنة حتى يقضى بين العباد فيرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایی هغه انسان چې په دنیا کې د سرو او د سپینو زرو مالک وي، عام چې د هر مال مالک وي، او بیا د دې سپینو زرو او د سرو زرو حق ادا نکړي، د دې زکات ور نکړي، نو د قیامت په ورځ به الله رب العزت د دې مال یعنی د سره زر او سپین زر دینه به پترۍ جوړه کړي، ګویا چې د اور پترۍ ته جوړه ده. او د جهنم په اور کې به داسې ګرم شي چې د خپل مال به اور واوړي. بیا به په دې اور سره د دې سړي اړخونه، د دې سړي تندی او د دې اوږې الله ربالعزت داغوي، او بار بار به د دې دا مال دغسې ګرمولی شي، او د دې تندی، د دې اوږې او د دې اړخونه به الله پې داغوي تر آخره پورې. د قیامت په ورځ چې د هغې مقدار اندازه 50,000 کاله ده، دې ته به عذاب ورکول کیږي تر څو چې د دې لاره معلومه شي چې یا به جنت ته ځي یا به جهنم ته ځي. نو راشئ قدرمنو اورېدونکو مسلمانانو ورونه او خویندو، د دنیا په مال باندې مه دوکه کیږئ. دا د الله یو امتحان، یو ازمیښت دی چې تاسو باندې کړی. که غواړئ چې مال محفوظ شي، د الله د عذاب نه په دنیا او په آخرت کې محفوظ پاتې شئ، نو د خپل مال زکات ادا کړئ. هغه زموږ خویندې چې په کورنیو کې ځان سره پیسې لري، یا هغوی سره زر لري چې د هغو مقدار 50 گرامه ته رسیږي، باید چې هغه خویندې هم د خپل د سرو زرو زکات ادا کړي، کنې هغوی به هم په دغه عذاب کې مبتلایي، لکه څنګه چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل. همدارنګه الله رب العزت فرمایي والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها فی سبیل الله فبشرهم بعذاب علیم یوم یحمى علیها فی نار جهنم فتکوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما کنستم لانفسکم فذوقوا ما کنتم تکنیزون. الله رب العزت فرمایی هغه کسان چې هغوی سره زر او سپین زر جمع کوي او خزانه ترې جوړوي، او د الله په لاره کې هغه نه مصرفوي، د هغو نه زکات نه ورکوي، رسول الله ته وایي چې ته هغوی ته خبر ورکړ ډیر په دردناک عذاب سره. او هغه دردناک عذاب دا دی چې دا سره زر او سپین زر به د جهنم په اور کې الله ګرموي، نو داغایی به الله ربالعزت دې سره د دوی تندی، د دوی ډډې، د دوی اړخونه او د دوی اوږې، او دوی ته به ویل کیږي چې دا هغه خزانې دي چې کومه تاسې په دنیا کې جمع کړي وي، دا ستاسو هغه خزانې دي. الله ربالعزت دې په موږ باندې رحم وکړي. الله ربالعزت په خپل کلام کې د درې شیانو اختصاص وکړ. یو د تندی، ځکه چې مخامخ کله دې ته فقیر راشي، نو د هغه په کتلو باندې د دې تندی وران شي، تریب شي، نو ځکه الله په دې مال سره د دې تندی داغوي. دویم الله ربالعزت د دې ډډې ذکر کړي، ځکه که هغه فقیر د دې په خوا کې ولاړ وي، نو د هغه نه ډډه کوي او شا کوي، روانیږي تې. نو الله ربالعزت وایي چې د دوی په مال باندې به الله ربالعزت د دوی تندی او همدارنګه د دوی ملاګانې او د دوی ډډې الله ربالعزت داغوي چې فقیر ویني او شاکی تې ولاړ شي. دویمه سزا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، راوی د حدیث حضرت ابی هریره دی، عن ابی هریره رضی الله عنه عن النبی صلی الله علیه وسلم قال من اعطاه الله عز وجل مالا فلم يؤد زکاته مصر له ماله يوم القيامة شجاعا أقرع له ذبيبتان يأخذ بلهزمتيه يوم القيامة فيقول أنا مالك
أنا كنزك ثم تلا هذه الآية ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خير لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. حضرت ابی هریره رضی الله عنه فرمایی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت دی، کوم سړی ته چې الله رب العزت مال ورکړی وي او هغه د دې زکات ادا نه کړي، نو د دې نه به د قیامت په ورځ داسې مار الله جوړ کړي چې د هغه مار سر به کل وي، ډیر زهرجن به وي، چې د زهرو د وجې نه به د هغه د سر ویښتنې وي، او همدارنګه د ډیرو زهرو د وجې نه به د ده دوه سترګو کې دوه تور ټکې وي، او دا مار به د دې په غاړه کې پروت وي، د امیل په شان به د ده په غاړه کې پروت وي، او دې مار به د ده دواړه شونډې نیولې وي، او دا به ورته وایي چې زه ستا مال یم، ستا خزانه یم. وروسته رسول الله دا آیت تلاوت که کمو خلکو ته چې الله رب العزت مال ورکړی دی د خپل فضل نه او هغوی بیا بخل کوي، نو دا مال د هغه په حق کې تاسو بهتر مه ګڼئ. دا مال به د دوی په څټ کې توق جوړولی شي، د قیامت په ورځ به د دوی غاړه کې پروت وي. دریمه سزا چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه رانقل ده، هغه د مسلم شریف روایت دی، کم خلک چې په دنیا کې څاروي لري یا مال لري، د خپل د څارویو او د مال زکات نه ورکوي، نو الله رب العزت به دا څاروي د آخرت په ورځ ښه غټ کړي، او دا مالدار به الله رب العزت په یو میدان کې څملوي، او دا څاروي به په خپلو پښو باندې په دې انسان باندې ګرځي راګرځي، او دا انسان به په خپلو ښکرونو باندې وهي، او دا ټول څاروي او دا ټول حیوانات چې دا د پښو لاندې کي، دویم ځل به بیا دا کار په دیو باندې شروع شي، دا سلسله به شروع وي په دغه ورځ باندې چې د دغه ورځ اندازه د 50,000 کالو اندازه، یعنې د دنیا د ورځو په شان ده. قدرمنو اوریدونکو، الله رب العزت چې کوم مال درکړی دی په هغه باندې د الله شکر ادا کړئ، دا د الله امتحان دی، او کوم د الله حق چې په دې کې دی هغه حق تاسو ادا کړئ، کنی د آخرت په ورځ به د الله رب العزت په سخت عذاب او په سخت کتاب کې اوسئ، که زموږ وروڼه دي او که زموږ خویندې دي، دا د الله امتحان دی. الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي، که مال چې الله موږ ته راکړی دی الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي چې د الله حق او زکات پکې ادا کړو، او هغه هم چا ته ورکړو، مساکینو او فقراءو ته ورکړو، او تل لپاره دا کوشش وکړو چې د حلالو لارو نه ځان ته، خپل کورنۍ ته او خپلو اولادو ته روزي او رزق لاسته راوړو. قدرمنو اوریدونکو، دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه. الله په جهالت باندې راځي، غم د اسلام کله لري، په جهالت باندې راځي، غم د اسلام کله لري، هغو ته تکړه خوا خوږي، شیطان تمکړه مزدوري، مزد شیطان دینا بینا، طلب دینستا دارونا، جرزان خبر کړه په خپل دین، قرآن په مخ کې دین مبین، عمل دی جون کلپا یقین، ملگره یو صدا موزین، منصبا سهی صورت ادا، طلب دی نستا دارونا، مومین لار دی کلا خطا، کی نسوی دار.